لندن ته را رسیدلی د انتالیا بعد سیده دا دی لندن سو تا ما اخری نشته دادلی دا دی دا گرد ایشوول شانی پشین موزمو پا دا مسجد کی واقعی بوره دا دیزیم دا سلوچگان کشنیان ستا دا دا انتالیا ایرپورت ترمینل وان دی مرخلاس و اول ترمینل چو تا ولارو بیا دا مسکیت دی بسم الله سفر خو شروع سو سلور ساعت سفر دی تر لندن پوری سلام علیکم یو نوی ورځ په خیر سهار دی نو نشته به وکړو نشتې بعد آخري ورځ دی پر دوی بجې باندې هوټل سوځو دغه بعد منو بازار کې یو څه سودا مودا کړو پر یوولس بجې باندې بیرته زو ایرپورت بیا به نو زو لندن ته اخري دیدن دی د دې سړک چې زه د هوټل د دې کلکین څخه ګورم زما به اخري ورځ مې و تیر اوس و اوس و زما د هوټل د دې روم څخه بیا به نو د هوټل څخه بس و زما ماښام به نو بیا د دې انتالیا د ښار څخه و زما چې په ژوند کې به مې بیا نصیب څه وي را به سم که به نه الله ښه پوهېږي د دې ناشتا زه دروښم دا وګوره ګرده سلات پرتی دی مستی پرتی دی دا چند پرتی دا زمور دا خوڑولو شان ندی تا ما آخری ناشتا دا دلی تا دی دا گرد ایشوول شانی ایشوول پتاتی سلاتی دا غرکم شانی بس دیو دا چای دی چیزی چشالی سم دا بسکیت چو چای او دا غ مربا ورسر افرو دا غ دوڑی دی نو آخری ناشتا مو پا دی اوٹال کی دم آخری واردی چیزو تب دا ګرد ریسپشن کې مې دا ساعت خوښ و نو د خدای په مان هوټل دا د ټیکسي والا موم رالی د خیر انیلی هوټل بیا که ورته راتله لاس راسي ارزانه نو نه دي تقریبا د یوې هفتې دپاره یوه خونه په دوه نیم سوه پاونډه و زما په خیال کې 220 دلته نو دغه یو بازار دی چې دورو سو دا بازار ته رس بازارونه به نور هم وي خدای و ته موږ ډېر راغلي ځکه چې دلته هوټل هم نږدې ماپښین لمونځ مو په دا مسجد کې وکړئ اخ نو هغه مسجد دی تیر وار چې مو د جمعې لمونځ په کښې وکړې په غلو کښې به مو لیدلی منځه بعد دلته رالو خوراک دپاره خو دلته یو شی دی هر ځای چې ولاړ سې که خپلې که پردي دغه چای دا ښایستې چای موتې درکړي په هر دوکان کې که د چای رانیولې که نه یې چې هر ځای ولاړ سې بس ورته چای دا در الیا بازار اخري سوله درزا مازګره پورې دلې ګرځېد شاوخوا لمنځنه ډوډۍ موډۍ مو خوړله اوس نو زو عادي ټیکسیانې راته ولاړې دي یوه ټیکسي هغه ده یوه هلته مخته ده دغه مو بیګونه دي په لاس کې مو دي مخ د ټیکسي پر خوا ټیکسي به مخ د ایرپورټ پر خوا اوس خو وختي دي تقریبا درې ساعته در مخه باید ځان هلته حاضر کړو درې ساعته بعد بیا پرواز دي پر لس بجې د دې ځې لندن ته به مو ورسي پر دوو بجو او اوس دي اووه بجې اته نلس یا اووه نه دي وبخښئ شپږ بجې دي پاو بالا شپږ بجې دي نو داسې مازګری دی ورځ ده دلته چې مازګر شي ورځ راځي خو چې زه راغلی یم دا پنځه ورځې کېږي باران مو نه دی لیدلی او بله خبره دا ده چې یو ورځ تللي وو د ګروپ سره ګایډولو چې هغه وایي چې په کال کې 315 ورځې دي نو 300 ورځې چې لمر دا 15 ورځې چې پر ټوله کال باندې سره تقسیم کړي نو په میاشته کې یو وارې دوه وارې باران شوی هغه هم د بارانو په موسم کې نو 300 ورځې لمر لري انتالیا بس دلې ښار عادي ښار دی لکه تاسو چې ولیدی او شاوخوا چې بیا وګرځي انسان ښه ځایونه لري ډېر خوندور ځایونه لري ډېر د ساتیري ځایونه لري او ډېر ارزانه ځایونه لري نو اوس یو پنځه ورځې مو تیرې کړلې یو دوه درو ځایو ته ولاړو اوس د هغو نه ښه خوند وکړي د دا وار دپاره اول وار چې څوک یو ځای ته ولاړ شي ناولد احساس کوي چې دویم وار یې راشي تر هغه خوند وکړي تر هغه ډېر ځایو ته ولاړ د هغه چار څونه وار راځي ولدېږي د دې ځیم داسې لوچګان کوچنیان شته او ټیکسي کې یو مخ د ایرپورټ پر خوا دا د ایرپورټ په خیر راورسېدو دا د انتالیا ایرپورټ ټرمینل ون دی موږ غلط شو اول ټرمینل 2 ته ولاړو بیا چې مالته وکته غلط ځای راغلی وو پر ټکټ باندې نه وه لیکلي
نو موږ غلط ځای ته تللي وو، بیا بېرته رالو ټرمینل ون ته، او دا ډیپارچر دی. داسې په اوږدوالي خو غټ دی او جوړ یې ساده جوړ دی، داسې خاص څه نشته په کښې. خو تر لندن تر ایرپورټ تر ټرمینل تري هغه تر هغه تر ډیپارچر دا ډېر غټ دی. د لندن ایرپورټ ټرمینل تري چې دی په حساب څلور شاپه په کښې کې دي، ډبلیو سمیت دی، بوتس دی، پرت دی، او یو بل عاده دی د ترخو اوبو د چښلو یو شاپ دی. دلته شاپ هم ډېر دی، دا دی برګر کینګ دی په کښې، دا بل چش دی کیفه سارا ده که سیرا ده، دا دی و آخوا ته نور دا جامې چې خرڅېږي، دا غسته یو څه دا اترو دوکانونه شته. په اوږدوالي اوږد دی او جوړ یې ساده جوړ دی. دا د انتالیا ایرپورټ ټرمینل ون دی، انټرنیشنل ایرپورټ ټرمینل ون. دې خوا ته دا دی دا بکسونه خرڅېږي، دا بکس خو پیاز د سکولو پیاز هر شی چې دی د خوړلو ځایونه شته. یو څه اوږد دی، زه صرف دا ډیپارچر در شیم، د ټول ایرپورټ نه در شیم، ایرپورټ باندې نه یم خبر چې کوم یو غټ دی، خو ډیپارچر دغه ډیپارچر د لندن تر ایرپورټ ټرمینل تری غټ دی. بېرته بیا هغه بل سر ته ولاړ شم، هلته لوړ چې دی مسجد دی، لمونځ به د ماښام دا په کښې ادا کړو. دا وای فای دی، د وای فای فل بکوا سیسټم دی، نیم ساعته پورې فری دی، د نیم ساعت بعد بیا به پی ورکوې، یو هیو ټو پی، مطلب نیم ساعت بعد بیا رانیسې پیسې به ورکوې، رانیسې بیا در نیم ساعته پورې فری استعمالولی شې. او زموږ انتظار د دوو درو ساعتو دی. دا بل سر دی، دلته لوړ د لمانځه خونه شته، دا مسکیت دی. دا سم ده، دا څه ځای لري؟ او دا ماچل روم دی، دا سم دم مسجد دی. بسم الله، دا د مسلمان د ملک دا فایده ای. ایرپورټ ته ولاړ سې، که دغه ته ولاړ سې، سټور ته ولاړ سې، شاپینګ سینټر دغ دی، او دا څه د لمانځه ځای. دا ښایسته د الله نوم، دې طرف ته ښایسته د محمد نوم. دا اوس ډیوټي فری شوله، ډیوټي فری بس ښه ده، غټه ده، د لینو ګرده ده، هغه شان خرڅېږي، ریسټورانټونه یې، عطرونه یې، میکپان شان یې، رقم رقم. خو دا چت یې د دې دا هم خوندور نه دی، د دې بامونه ولاکه چې ولې دا رقم دی، نور نو شاوخوا غټه ده، غټ ځای. بسم الله، سفر خو شروع شو، څلور ساعته سفر دی تر لندنه پورې، بیا چاله ته ورسېږو، بیا به ګپه سره کوو، فلحال به دعا وکړو د سفر. لندن ته رارسېدلې، د انتالیا بعد سیده دا دی لندن شو، ستړی کړو، سفر اوږد و، پر ایرپورټ مو ویډیو نه کړه جوړه، بیا د موټر سفر و تر کوره پورې چې راتلو، سنلا دې پر خپله لاره ولاړه خپل کور ته، زه رالمه خپل کور ته. دا دی دانه مانه انسان ګرځي، دوکانونه نو ټول بند دي. نو دا و د انتالیا اخرنی ولوګ چې ومکتئ، د دې بعده به انشاءالله د لندن ولوګونه او را روان لوی اختر کې به بیا میله ته ولاړ شو، بیا به میله د ځان سره سره تاسو ته هم درکړمه. نو فرق یې در معلومیږي، دا د لندن ماښام دی، هغه انتالیا وه، دا د لندن او د انتالیا فرق دی. نو را روان یو ښایسته واده دی، هغه واده بلوګ به هم ووینئ، د لې پښتنو څنګه واده یي، د اسد بایي واده دی. اسد بایي خو نو ټوله پېژني، په اولو بلوګو کې را سره دی، لیدلی مو دی، را روان بیا واده ووینئ. نو تر بله بلوګه پورې ښه وخت ولرئ. د الله په امان.